بسم الله الرحمن الرحیم تاسو په فېسبوک کې یو کار تر سره کوي خو نه پوهیږي چې تاسو کله انفارمیشن د فېسبوک ورکوي یعنی هغه اکاونټ یا هغه اپلیکیشن ته تاسو لاګین کیږي تاسو نه هغه د فېسبوک ایمیل یا کوم شمیره چې تاسو ورکړی دی یا هغه پاسورډ هغه تاسو مکمل اغلا کولای شي یعنی تاسو په اکاونټ باندې هر څه کولای شي کوم کار دی هغه چې تاسو اجرا کوي خو په دې نه پوهیږي چې تاسو معلومات اغلا کیږي یا تاسو اکاونټ هک کیږي او کا نه که تاسو لیدلی وي فن کویزز ورته ویل کیږي اکثره وختونو کې زغ زیاتره ملګري زه ګورم پروفایل باندې دوی اچولی وي لکه څنګه چې تاسو دلته کتلی شئ چې ستا عمر دومره به وي یا به ته په دې کال کې به دومره پیسې ترلاسه کوې یا په دې کال کې به ته مثلا واده کوې یا همدارنګه په دې کال کې به ته داسې شي کنه دی د فن کویزز ویل کیږي مختلف ویبسایټ شته دي چې همدې لپاره د ویبسایټونه جوړ کړي دي تر څو پورې چې تاسې لاړ شي هلته لاګن کیږي به که تاسو دغه فن کویز نه استفاده کړی وي لکه څنګه چې تاسو په دې کې ګورئ لکه چېرته تاسو دې نه استفاده کړي تاسو په دې باندې کلک کوئ زه هغه ویبسایټ ته هلته تاسو نه لاګن غواړئ تاسو ایمیل ورکوئ همدارنګه پاسورډ ورکوئ له هغې نه وروسته تاسو هغه پروفایل هلته ښکاره کیږي او کوم لیکل چې ورسره کړي وي هغه راښکاره کیږي دا هېڅ شی هم نه دي تنه یو ویبسایټ دی هغلته ستاسو کوم معلومات چې ورکوئ هغه چینج کیږي مثلا احمد راغی لاګن شو بل ځلی بل کس راځي لاګن کیږي نو هغه معلومات دي مختلفه چینج کیږي هغه وایي چې ته به مثلا په 2021 کال کې ته داسې موټر واخلې ته به ملینر شي داسې به شي هغه شي دا تاسو ته هیڅ ګټه نه لري خو نقصانات یا تاوانونه ډېر زیات دي ولې چې ستاسو له فېسبوک اکاونټ څخه دوی غلطه استفاده کولی شي کیدای شي تاسو ته خپل اکاونټ مهمه نه وي خو زیاتره داسې کسان شته دي چې د هغوی اکاونټ باید سیکیور وي له هغوی د اکاونټ نه میسجونه کیدلی شي یا هغوی مثلا یو چا ته عکسونه لیږلي دي یا همدارنګه هغوی داسې چیټ کړی دی یا داسې میسجونه خپلو کې سره کړي دي چې هغه نه غواړي چې نور څوک یې وګوري که چېرته تاسو دغسې اپلیکیشن یا دغسې پروګرامونو نه یا دغسې ټولز نه تاسو استفاده کوئ نو ستاسو اکاونټ ډېر زر هیک کیدلی شي خو اوس مهمه پوښتنه دا ده که چېرته تاسو دغه ټولز نه یا دغه پروګرامونو نه کوم چې دلته معلومیږي تاسو استفاده کړې وي تاسو باید څه وکړئ تر ټولو لومړی تاسو خپل اکاونټ فېسبوک اکاونټ سیټنګ ته لاړ شئ په هغه ځای کې به تاسو د اکاونټ پاسورډ چینج کې بدل به کی ولې چې که چېرته تاسو هغه اپلیکیشن په واسطه باندې هلته لاګن شوي یاستئ داخل شوي یاستئ نو په هغه ځای کې هغه ستاسو د فېسبوک اکاونټ ډیټیلس به هلته سټور شوي ډیټابیس کې هغوی سره که چېرته تاسو دا چینج کړئ نو مشکل به نه وي ستاسو د معلوماتو څخه به ستاسو د فېسبوک اکاونټ څخه به غلطه استفاده نه کیږي نو ستاسو په اکاونټ به سیکیور وي بل به تاسو وکړئ په فېسبوک کې دا آپشن هم شته چې تاسو خپل اکاونټ هغه مکمله ډیټیل ریویو کړئ هغه سیکیورټی لیول یا نور چې کوم ډیټیلس وي تاسو د فېسبوک اکاونټ ریلیټډ تاسو ټول ریویو کولی شئ چې کوم ځای کې زما اکاونټ لاګن شوی دی یا کوم په کومو موبایلونو کې یا په کوم ځای کې یا په کوم کمپیوټر کې دغه زما اکاونټ لاګن شوی دی یا ورڅخه همدا اوس استفاده کیږي تاسو دا مکمله کتلی شئ نو خپل اکاونټ پاسورډ مو چینج کړئ تر څو پورې چې تاسو د اکاونټ سیکیور وي او څوک ورڅخه غلطه استفاده ونه کړي که چیرې دغه ویډیو مو خوښه شوې وي لایک کړئ همدارنګه نورو سره هم شریکه کړئ تر څو پورې چې هغوی هم له دې نه خبر شي چې له دې څخه استفاده ونه کړي که چیرته زما یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو زما هر ویډیو تاسو ته په خپل وخت باندې در ورسیږي نو اوس لپاره ښه وخت ولرئ الله مو مل شي.